د ننګرهار امنیه قومندانۍ اړوند د نشهیي توکو پر وړاندې مبارزې مدیریت شرطې غني خیل ولسوالۍ کې د عملیاتو په لړ کې بېلابېل نشهیي توکي او 1 میل کلاشینکوف نیولې ده. د ننګرهار امنیه قومندانۍ ویان سید طیب حماد د نیول شویو نشهیي توکو په اړه رسنیو سره په خبرو کې وویل په دغو نشهیي توکو کې 44,306 زیکپ ګولۍ، 28 کیلوګرامه چرس او 20 کیلوګرامه اپین شامل دي. د نشهیي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت بیدار شرطې د کشفي اطلاع پر اساس باندې د غني خیل ولسوالۍ په اړوند سیمه کې یو لړ عملیات ترسره کړل چې د دې عملیاتو په نتیجه کې 4 کسان د 44,306 زیکپ ګولۍ سره 28 کیلوګرامه چرس او 20 کیلوګرامه تریاکو سره 1 میل روسي کلاشینکوف سره دوی لاس په لاس ونیول. نیول شوو کسانو په خپلو جرمونو اعتراف کړی چې وروسته به رسماً عدلي او قضایي ارګانونو ته وسپارل شي. د حماد په وینا د هر ډول جرمي کړنو ترسره کیدونکو پر وړاندې مبارزه له اساسي کارونو ده او هیڅ چاته به اجازه ورنه کړي چې عامه نظم ګډوډ کړي. ټولو ولسونو ته ډاډ او اطمینان ورکوو چې هغه که نشهیي توکي که غلاوي هر رنګه جرمي کړنې چې دوی ترسره کوي د دې په وړاندې مبارزه مو یو له اساسي لومړیتوبونو څخه ده او ټولو هیوادوالو ته ډاډ ورکوو چې هغه کسان چې دا ډول ناوړه کړنې ترسره کوي هغه به د شرطې لخوا نیول کیږي او عدلي او قضایي ارګانونو ته به سپارل کیږي. اخوا د نشهیي توکو په تړاو نیول شوي کس په خپل جرم د اعتراف ترڅنګ زیاته کړه چې مجاهدین ورسره نیول شوي توکي د چاپې پر مهال نیولي دي. زه د غني خیل اوسیدونکی یم. پرون غرمه زموږ په کور چاپه ووهل شوه او پرون موږ مجاهدینو موږ سره دغه شیان ګیر کړه، نشهیي توکي ګیر کړه. د ننګرهار امنیه قومندانۍ د نشهیي توکو پر وړاندې مبارزې مدیریت منصوبینو تر دې مخکې هم بېلابېل نشهیي توکي او کاروباریان یې نیولي چې له لومړنیو څېړنو وروسته یې عدلي او قضایي ادارو ته ورسپارلي دي.